الرحیم ستاسی د سوکالی او روغتیا په هیله ګران زده کوونکو خدای دې وکړي چې جوړ روغ اوسئ. تا دې بیا هم نن موږ د لسم ټولګي د کیمیا مضمون د درسونو په دوام د اتمی او عیني شعاع عنوان لاندې درس شروع کوو. د دې درس څخه زموږ موخه یا هدف دا دی چې موږ اتمی او عیني شعاع تعریف باندې پوه شو او په جدول کې د اتمی او عیونی شعاع تناوب باندې وپوهیږو. یعنی په دې پوه شو چې په جدول کې د ښي طرف نه چاپ طرف ته یا د چاپ طرف نه ښي طرف ته یا په ګروپ کې د پورته طرف نه لاندې طرف یا لاندې طرف څخه پورته طرف ته د اتمی شعاع یا د عیونی شعاع تناوب څنګه دی. نو غواړو نن په دغه باندې خبرې وکړو. په تیر درس کې تاسې الکترونیګاتیف او الکترون پوزیټیف عنوان لاندې درس ولوسته چې الکترونیګاتیف خاصیت هغه خاصیت وه چې د یعنی عناصرو د یو الکترون د الکترون غوښتلو خاصیت وه، یعنی د الکترون د جذبولو خاصیت وه. یعنی هغه عناصر چې الکترون جذبوي د الکترونیګاتیف خاصیت درلود، او هغه عناصر چې الکترون د لاسه ورکوه هغه د الکتروپوزیتیف په نامه عناصر و. یعنی هغه خاصیت د الکتروپوزیتیف په نامه یادیده. په عموم ډول فلزات الکتروپوزیتیف و او غیر فلزات الکترونیګاتیف. په فلزاتو کې تر ټولو الکتروپوزیتیف عنصر سیزیم و او فرانسیام، او په غیر فلزاتو کې تر ټولو الکترونیګاتیف خاصیت چې درلود هغه فلورین و. په جدول کې هم په همدې ترتیب د الکترونیګاتیف خاصیت باندې وپوهیدلو چې د پورته طرف نه لاندې طرف ته الکترونیګاتیف خاصیت کمیده او د په پریود کې د چاپ طرف نه ښي طرف ته زیاتیده، او د الکتروپوزیتیف خاصیت هم همداسې د پورته طرف نه په ګروپ کې البته د پورته طرف نه لاندې طرف ته د الکتروپوزیتیف خاصیت زیاتیده، او د چاپ طرف نه ښي طرف ته که د پریود په محدوده کې الکتروپوزیتیف خاصیت کمیده. نو په هماغه ترتیب موږ نن غواړو د اتمی او عیونی شعاع په جدول کې تناوب باندې وپوهیږو. لومړی باید پوه شو چې اتمی شعاع څه ته وایي. که چیرې موږ یو اتم رسم کړو الکتروني جوړښت یې، مثلا که چیرې دی د کاربن چې شپږ پروتونه لري، اتمی نمبر یې دا د کاربن هسته وي، تاسې پوهیږئ چې کاربن دوه مداره لري، یو مدار چې دوه الکترونونه لري، په دویم مدار کې څلور الکترونونه لري. دغه فاصله د هستې نه تر آخرینی مدار پورې چې دا د اتمی شعاع په نامه یادیږي. یعنی اتمی شعاع داسې تعریفولی شو چې د هستې څخه تر آخرینی مداره پورې د یوه اتم هغه فاصله چې ده هغه د عیونی شعاع په نامه یادیږي. اتمی شعاع عبارت له هغې شعاع ده، یعنی فاصله هستې څخه تر آخرینی مداره پورې، دا عبارت له اتمی شعاع ده. او تاسې پوهیږئ چې اتم کله چې الکترون اخلي او یا کله چې الکترون د لاسه ورکي نو په آیون بدلیږي. موږ آیون دوه ډوله لرو. آیون یعنی چارج لرونکی اتم. چارج لرونکی اتم ته څه شی وایي؟ آیون وایي. آیون بیا په دوه ډوله دی، یعنی په دوه برخو باندې ویشل کیږي. یو انیون دی، یو کاتیون. آیون هم تعریف کړي چې هغه اتوم چې چارج ولري عبارت له آیون څخه دی، او آیون په دوه برخو ویشل شوی دی چې یو انیون دی یو کاتیون. انیون عبارت د هغه آیون څخه دی چې منفی چارج ولري، یعنی الکترون یې زیات وي نسبت د پروتون، او کاتیون عبارت له هغه آیون څخه دی چې پروتون یې د الکترون څخه زیات وي، یعنی یو الکترون یې د لاسه ورکړی وي. نو د آیونی شعاع
تعریف باندې هم کفچيري مونږ د تعریف کو ايوني شوا عبارت حق شوا ده یعنی فاصله د هستی تر اخرنی مدار چې الکترون ورکړی دی. مثلا کچيري دغه یو د عنصر هسته او بلو ته سپیږي چې هر مدار کې فرعي سویه هم شته او الکترون یو الکترونی وریز شته اوربیتال چې اوربیتال پکې شتون لري په الکترونی وریزو کې اوربیتال کې الکترون کچيري دغه آیون مثبت وي په دې معنا چې یو الکترون د لاسه ورکړي. مثلا سودیم په اول مدار کې دوه الکترون لري، دویم کې اته الکترون، په آخرنی کې یو الکترون. دغه سودیم که چیرې په آیون بدل شي نو موږ لیکلی شو چې سودیم چې یولس اتومي نمبر دی مثبت الکترو یعنی په آیون بدل شوی وي، د اول مدار څخه دوه الکترونونه، دویم مدار کې اته الکترونونه، آخرنی مدار کې الکترون نو نه لري، صفر دی، ځای نشته. که چیرې موږ دغه د هستې څخه تر آخرنی مداره پورې چې کوم فاصله ده د اتمی شعاع په نامه یاده کړو، او که چیرې دغه د هستې څخه د کوم مدار کې چې الکترون له لاسه ورکړی یعنی تر دې ځایه پورې د آیونی شعاع په نامه یاد کړو، نو موږ ویلی شو چې دغه آیونی شعاع په کتیون کې د اتمی شعاع څخه کوچنی ده. یعنی هغه الکترونی وریزې کوم حجمې چې دلته اشغال کړی وه هغه د لاسه ورکړي، دای په کتیون بدل شوی، نو آیونی شعاع یې کمه ده. برعکس که چیرې موږ کلورین ته په نظر واچوو، کلورین یو عنصر ده چې الکترون نگاتیف خاصیت لري، الکترون جذبهی، یو الکترون که چیرې په یو کلورین کې راشي نو کلورین منفی آیون باندې بدلیږي یعنی انیون باندې بدلیږي، نو د ده هغه حجم اضافه کیږي. حجم په دې اضافه کیږي د ده انیون چې الکترون په اوربیتال کې اوربیتال کې چې کوم الکترونی وریزې دلته د کلورین باندې نصب کیږي نو د ده حجم زیاتیږي. نو دا ویلی شو چې د انیون آیونی شعاع نسبت د اتمی شعاع څخه زیاته ده. ولی زیاته ده؟ په دې چې یو الکترون چې څومره حجم لري نو هغه د هماغه په اندازه په انیون باندې نصب کیږي، نو په دې خاطر د انیون آیونی شعاع د اتمی شعاع څخه زیاته وي. نو موږ ویلی شو که چیرې په جدول کې نظر واچوو د پورته طرف نه لاندې طرف اتمی شعاع زیاتیږي، خو په پریود کې د چپ طرف نه ښي طرف ته کمیږي. دلته دلیل څه دی؟ د مثال په ډول دغه دلیل به زه تاسو ته په مثال کې واضح کړم. په ګروپ کې هر عنصر چې نوی کیږي یو دوره اضافه کیږي، یعنی مثلا اول عنصر اول پریود کې دی، دویم عنصر دویم پریود کې، دریم، یعنی په دې ترتیب هر عنصر چې په قطار کې لاندې راځو د یو پریود اضافه کیږي. خو په جدول کې په پریود کې مثلا لیتیم، بریلیم، بورون، کاربن، نایتروجن دوی ټول په یوه پریود کې دي. نو په دې اساس دلته اتمی شعاع کمیږي، یعنی دلته هستی کې پروتون اضافه کیږي. کله چې پروتون اضافه شه نو نسبت د دې چې په ګروپ کې پریود اضافه کیږي دلته حجم زیاتیږي یا دوره زیاتیږي. مثلا هایدروجن اول مدار کې د اتمی شعاع دومره ده، او لیتیم تاسو ګورئ دوه مدار دي اتمی شعاع دومره زیاتیږي، او سودیم اتمی شعاع یعنی درې مدار لري دومره اضافه کیږي. کله چې هر مدار اضافه کیږي اتمی شعاع هم زیاتیږي. یعنی موږ ویلی شو چې د
په ګروپ کې د پاس طرف نه لاندې طرف ته اتمی شو ازیاتیږي او د په پریډ کې د چپ طرف نه ښي طرف ته کمی. مونږ د اتمی شو د محاسبه کولو لپاره سو فرمول لرو، تاسو خپل کتاب کې وګورئ سو مثالونه هم کار کړی دي د وان در والز د شا د په بنسټ چې تاسو ته کوم فرمول درکړل شوی دی، یعنی آر مساوي کیږي یو پر دوه ډیسټنس یعنی فاصله. په دغه فرمول باندې هم تاسو کولی شئ چې د یو اتوم اتمی شعا پیدا کړئ. د مثال په ډول دلته د اوسپنې د دوه مجاورو اتمونو ترمنځ فاصله په فلزي شبکه کې 2.8 انګستروم ده، یعنی که چیرې مونږ شعا پیدا کړو 2.8 د دوه اتمونو ترمنځ، دلته مونږ یو پر دوه فرمول کې لرو. دغه که چیرې قیمت وضع کړو آر مساوي کیږي 1.24 انګستروم، یعنی دا شعا شوه د اوسپنې. د دغه فرمول څخه په استفادې تاسو کولی شئ د آیودین اتمی شوا پیدا کړئ چې د آیودین د دوه مالیکولونو ترمنځ چې کوم فاصله ده 2.68 ده. دا ستاسو ته کورنۍ دنده درکوم. د آیودین مالیکول کې د دوه اتمونو ترمنځ فاصله 2.68 انګستروم ده. تاسو د دغه فرمول په واسطه د آیودین شعا محاسبه کړئ. ښه، راځو په لنډ ډول اتمی شعا او آیوني شعا تاسو ته تشریح کوم. اتمی شعا تعریفولی شو چې فاصله د هستې څخه تر آخرینی مداره پورې د اتمی شعا څخه عبارت دی، او آیوني شعا عبارت ده هغه فاصلې ده چې د هستې څخه او تر آخرینی مداره چې الکترون ورکړی دی د آیوني شعا ویلی شو. ورته په جدول کې په ګروپونو کې اتمی شعا د پاس طرف نه لاندې طرف ته زیاتیږي، په دې خاطر چې هر مدار اضافه کیږي، یعنی دوره اضافه کیږي. او په جدول کې د چپ طرف نه ښي طرف ته اتمی شعا زیاتیږي، په دې خاطر چې پریود تغییر نه کوي خو اتمی نمبر اضافه کیږي. او د آیوني شعا په نظر کې نیولو سره هم دغه د ویلی شو چې د په ګروپ کې د پاس خلاندې آیوني شعا اضافه کیږي، او د چپ طرف نه ښي طرف ته هم آیوني شعا لکه د اتمی شعا په حساب زیاتیږي. برعکس د لاندې طرف نه پورته طرف ته د اتمی شعا کمیږي، او د ښي طرف نه چپ طرف ته اتمی شعا اضافه کیږي. نو دا و زموږ نننی درس. خدای دې وکړي چې تاسو ته په زړه پورې واقع شوی وي، سمه ځنې زده کړې وي. ستاسو د روغتیا او سکالۍ په هیله الله عمل شه. د خدای په امان.